سلامونه نیکی هیلې تاسو ټول درنو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم د نړۍ په هر ګوټ کې چې یاستئ خدای دې وکړي روغ او جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسېږئ خوښ یم چې زه را شوی یوسف زی او د بیا ستاسې درانه چوپړ کې حاضر یم په ډېرې بخښنې سره په تېرو 2 هفتو کې ما ډېر زیات کارونه لرل باور وکړئ چې هېڅ کارونه دپاره نه یم بېکاره شوی ومې نشو کولی چې تاسو ته په یوټیوب کې یوه ویډیو واچوم کله چې زه یوټیوب دپاره ویډیو جوړوم نو هغه تاسو هغه وخت چې ما ته راکوئ زه په دې هڅه کې یم چې بېرته تاسو زما نه د دې ویډیو په بدل کې شی واخلئ هغه وخت هم عباس یا بې ځایه تېر نه شي د نن په خپرونه کې زه غواړم تاسو ته په جرمني کې یا په اروپا کې د پیسو جوړولو باره کې معلومات درکړم مورې تا چې خپل زوی اروپا ته رالیږلی دی ته څه فکر کوې چې دا ستا زوی چې کار کوي دا په دې پیسو باندې څه کوي یا پلارجانه تا چې هغه خپل زوی اروپا ته راولېږلو پټۍ دې ورته خرڅ کړلو یا ځمکه دې ورته خرڅه کړله او څومره توقع چې ترې کېدله هغومره پیسې اوس نه رالیږي علت یې څه دی یا خورې تا سره چې د ورور کومې وعدې کړي وي په افغانستان کې یو وعده یې پوره نه کړله زه غواړم نن تاسو ته د همدغې سوالونو په باره کې جوابونه درکړم سوالونه ډېر دي او همدغه شان جوابونه هم ډېر دي نو که تاسو فکر کوئ چې ستاسو ورور ستاسو زوی یا هر هغه څه عنوان چې ورته ورکوئ په اروپا کې چې کار کوي دا په دې پیسو باندې اوس څه شی کوي نو زه تاسو ته یو څو مثالونه داسې درکوم کېدای شي تاسو وتوانېږئ د دې څخه پوه شئ چې ستاسو ورور یا ستاسو زوی په اروپا کې هغه پیسې چې جوړوي په هغو باندې څه شی کوي په جرمني کې چې دی مینډسلون یا د مالیې نه مخکې پیسې چې دي 12 یورو 100 سنټه دي موږ 12 یورو نیسو ډېری وخت زموږ ستاسو ځوانان په اروپا کې 15 ورځې کار کوي 7 ساعتونه تر 8 ساعته پورې دا نورمال کاري ساعتونه دي په جرمني کې یا په اروپا کې په دغې هفتې کې په 15 ورځو د کار په بدل کې چې 7 ساعته یا 8 ساعته کار کوي اوریج چې دی په جرمني کې شاوخوا 2000 یورو دي یعنی 2000 یورو د مالیې نه مخکې پروتو یو نفر جوړوي دې نه چې دغه د دولت مالیه لرې کړي او دا د صحت د بیمې پیسې ته نه لرې کړي شاوخوا 1.5 روپۍ موږ تاسو نیسو 1.5 روپۍ وروسته د مالیې نه هغه کارکوونکي ته راځي 1500 روپۍ پکې د مالیې کې ځي او د صحت په بیمو کې 100 روپۍ ورنه ځي راځئ او دا په دې 1.5 روپو باندې دا ځوان دا ستاسو زوی یا دا ستاسو ورور څه شی کوي په دې 1.5 روپو باندې ګوره که تاسو په جرمني په هر ګوټ کې اوسېږئ زه خپله په امبور کې اوسېږم که جرمني په هر ګوټ کې اوسېږئ د کور کرایه د 1500 نه واله تر 600 700 روپو پورې ده خو موږ تاسو 1500 ونیسو ګورې دغه معلومات چې زه تاسو ته درکوم دا فقط د یو نفر یا د یو مجرد شخص لپاره کې دا معلومات دي کېدای شي چې 2 نفر دا معلومات فرق وکړي 3 نفرو لپاره دا معلومات بیخي غلط واوسېږي د یو نفر لپاره کې زه تاسو ته معلومات درکوم 2000 روپۍ د مالیې نه مخکې جوړولې مالیه او د صحت بیمه چې ترې وباسي 1.5 روپۍ پاتې کېږي د نفر ته 1.5 روپۍ بانک ته راځي په دې کې 1500 روپۍ اوریج دی په جرمني کې د کور په کرایه کې ځي کېدای شي د یو چا 100 روپۍ ډېرې او د چا 100 روپۍ کمې زما د 500 روپو نه ډېرې دي خو خیر 1500 روپۍ نیسو 500 روپۍ چې د 1.5 روپو نه لرې کې پاتې کېږي شاوخوا 0 روپۍ فکس 0 روپۍ پاتې کېږي 0 روپو کې 100 روپۍ موږ تاسو د برق بل د اوبو بل او د کور وای فای په بدل کې 100 روپۍ نور هم د دې نه منفي کوو چې پاتې شولې 900 روپۍ 900 روپو کې یو 100 روپۍ په د نورو قراردادونو لپاره منفي کوو چې شاید دا سپورت ته راړ شي دا شاید یو انټرنیټ قرارداد ولري یو موبایل یې اخیستی نو 100 روپۍ ورکړې دلته موږ تاسو چې منفي کړو دلته پاتې کېږي 800 روپۍ 800 روپۍ که تا د بانک نه یو موټر اخیستی په قرض باندې او بانک درته قرض درکړی نو ته مجبور یې چې 200 روپۍ کم از کم ګوره دغه مصارف دي چې زه تاسو حد اقل مې نیولي دي کېدای شي دا مصارف جګ شي د جګېدلو امکانات یې ډېر زیات دی خو د ټیټېدلو امکانات یې فکر کوم چې بیخي کم دی 200 روپۍ داسې نفر مجبوره دی یا د هلک مجبوره دی چې بانک ته ورکړي موږ سره هلته 800 روپۍ پاتې وي 200 روپۍ چې ترې نوره منفي کړي پاتې کېږي 600 ځکه 800 نه چې 200 منفي کړي 600 روپۍ پاتې کېږي د کور کرایه هم راوړله د اوبو برق او دا کراګانې هم راوړلې د موټر پیسې هم پکې راوړلې 800 روپۍ پاتې شولې 800 روپو کې 200 روپۍ د موټر د پټرولو پیسو دپاره وباسو په دې کې موږ تاسو د موټر انشورنس یا د موټر هغه بیمه چې ده هغه هم پکې واچوو بلا ورپسې خبره ډېره نه اوږدوو 200 روپۍ چې ترې دلته منفي کړي 600 نه چې 200 منفي کړي پاتې کېږي 400 روپۍ 400 روپو کې وروره ته چې ځان مړم کې ته چې بیخي خاورو وخورې ته مجبور یې چې 200 روپو مصرف وکړې ځکه په دې کې کېدای شي ته یو ورځ د ملګرو سره راوړ شي 20 روپۍ درنه بیرونه لګېږي یا کور ته مجبور یې چې سودا راوړې نو 200 روپۍ موږ تاسو منفي کوو د هغې لپاره د
خوراک څښاک او د لباس لپاره یعنې لباس لپاره باید موږ تاسو نورې پیسې هم دلته منفي کړو خو موږ تاسو د غریبۍ ژوند دی راغلي مسافر یو دلته سختې شپې ورځې تېروو 200 روپو کې هم خوراک کوو هم پکې ځان ته کالي لرو پاتې کېږي ستا زوی سره مورې خورې پلاره 200 روپۍ یعنې 200 روپۍ دا باید تا ته راولېږي په افغانستان کې نو که دلته بیا په دې باندې څه مشکلات راغلل دا مجبوره ده چې د یو یار دوست نه یو 100-200 روپۍ قرض کړي یا که کوم جریمه ورپسې راغله هم مجبوره چې 100-200 روپۍ د خپل انډیوال څخه قرض کړي یا مجبوره ده یو میاشت تاسو ته پیسې راونه لېږي نو په هغې صورت کې بیا تاسو د دې زوی څخه د دې ورور څخه یا د خپل پلار څخه ګیله مه کوئ ځکه دلته مصارف ډېر جګ دي د تیز اقتصاد چې دی داسې په چلش اچولی دی تا ته فکر وکړه 1.5 روپۍ درکوي د مالیې نه بعد خو د 1.5 روپو دپاره دې تا ته 1.5 لارې جوړې کړي دي خو موږ چې مهاجر یو د یو غریب هېواد نه راغلي یو موږ د دې خلک چې فکر وکړه چې په میاشت کې ځان ته یو ټي شرټ علي یا یو پتلون علي موږ ځان ته په کال کې یو دانه علو یا د دې خلک چې ځان ته په نوی ماډل موبایل راشي موږ ځان ته چې کله زوړ شي ځان ته علو نو دغه هغه معلومات وي چې د 1.5 روپو د قرارداد د قراره تاسو ته ما دا معلومات درکړل دا کیدای شي د کله زر زحمت وباسي یو څوک کیدای شي یو 1500 روپۍ په باندې به اضافه ور واچي خو په هغه صورت کې چې ته په هفتې کې 15 ورځې د کار په ځای باندې 2 ورځې کار وکړې د 7 ساعتو نه 8 ساعتو کار په ځای باندې د 10 تر 12 ساعتونو پورې کار وکړې نو څومره چې ډېر زحمت وباسي بیا هماغومره ډېرې پیسې خو یو خبره زه تاسو ته بله هم کوم چې څومره ډېر زحمت وباسي دلته په اروپا کې او سپین کار کې هماغومره ډېر مالیات باید تاسو ورکوئ او هماغومره ډېر دولت تاسو نه مالیه ګرځوي تور کار باره کې زه تاسو ته دا وایم که څوک وایي چې نو بیا د دې نه ښه دی چې تور کار وکړو ګوره تور کار بیا دلته آینده نه لري که سبا ته کوم ځای کې کار کوې غواړې ځان ته چې خپل دوکان جوړ کړې او ته بانک ته ودرېږې د قرض لپاره بانک چې ته وګوري چې تا 1 روپۍ مالیه نه ده ورکړې بانک تا ته 1 روپۍ بیرته قرض نه درکوي یا هر شی چې غواړې چې وکړې کور والې سبا د خیر سره موټر والې او بانک ته راشي چې 100 روپۍ کریډټ والې یا بانک نه 100 روپۍ قرض والې نو چې بیا کله بانک وګوري چې تا 1 روپۍ مالیه نه ده درکړې هغه بیا تا ته 1 سنټ هم دغه قرض نه درکوي نو په دې هیله چې دغه معلومات هم خوښ شوي اوسېږي تاسو ته مې هغوی چې په افغانستان کې اوسېږي هغوی چې په دوبۍ کې اوسېږي په عربي هېوادونو کې اوسېږي په امریکا کې اوسېږي په استرالیا کې اوسېږي دا د اروپا ژوند دی 1.5 روپۍ چې ته وګټې دغومره لارې ورته جوړې کړي دي نو په دې هیله چې دا معلومات هم خوښ شوي اوسېږي او یو څه پوه شوي اوسېږئ چې ستاسو اولادونه په دې پیسو باندې څه شی کوي نو تر بلې دې خپرونې چې بیا زه ستاسو درانه چوپړ کې حاضرېږم ما تاسو ټول پورې بخښونکي خدای سپارم هر چېرې چې یاستئ ښاد او بریالي اوسېږئ یو خبره چې زه غواړم بیا تاسو ته په اخر کې وکړم که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب یې کړئ سره ځکه دې سره زه ګورم چې ډېر خلک په تمه دي د نوي ویډیو لپاره او که یو کمنټ هم ولیکئ یو لایک هم کوئ دا بیا د یوټیوب الګوریتم سره کوشش کوي چې زما ویډیو نور خلکو ته مخ ته یوړل شي یا نور خلک هم ډېر خلک دا زما ویډیو ګوري نو تر بلې دې خپرونې چې بیا ستاسو درانه چوپړ کې حاضرېږم ما تاسو ټول په لویه بخښونکي خدای سپارم هر چېرې چې یاستئ ښاد او بریالي اوسېږئ د خدای په امان